په دې حالاتو کې چې حکومت کوم روش دا د تحریک انصاف د کارکنانو خلاف جوړ کړی دی، دا روش چې دی دا د ملک د ماتولو دی. او دا په سن 70 کې تاسو وګورئ چې د بنگلاديش د خلکو خلاف کومه نفرت پیدا شو او هغوی ته بیا حکومت نه میلاوېدو، الیکشن یې وکړو، الیکشن یې وګټو، بیا ول چا حکومت نه ورکړو نو ملک مات شو. نو دا د ملک د ماتولو منصوبه ده. موږ د ملک د ماتولو په منصوبه کې شریک نه یو، ملاتړ نه یو. انتقام چې دی چې دا د انتقام او لول او ټوپک راغلی او ډانګې راغلی نو بیا ووټ ولې کوې چې موږ د سیاست کې د دروغو قایل نه یو او د انتقام قایل نه یو. دې وخت کې دا قوم سیاسي ته ور دوه صفه شوی دی. د یو صف قیادت چې دی دا پی ټي آی کوي او د یو صف قیادت چې دی دا پی ډي ایم کوي. د پی ډي ایم دعوه دا وه چې دا اسمبلي جعلي ده، موږ وایو جعلي صحیح. د پی ډي ایم دعوه دا وه چې دا وزیر اعظم سلیکټډ دی، موږ وایو دا هم ټیک ده. د پی ډي ایم دعوه دا وه چې دا ګراني د دې وجې نه راغله چې عمران خان د حکومت تجربه نه لري، موږ وایو دا هم ټیک ده. یو دم دا حالات پاستر شو، حق اسمبلي دیانتداره اسمبلي وګرځېده. حق وزیر اعظم چې دی چې د هغه اسمبلۍ نه کوم وزیر اعظم جوړ شو هغه منتخب وزیر اعظم وګرځېد. ګراني چې دا د ځمکې نه روانه شو اسمان ته ورسېده او بیا هغه خلکو نه د کراچۍ نه جلوس راوویستو او نه د سیند نه راوویستو او نه د لاهور نه راوویستو. دا دومره لوی دروغ په سیاست. پی ټي آی یو پارټي ده، دا ختمیږي نه، خو چې نن ته کم ظلم کوې سبا به دا حکومت د دې په لاس راشي نو بیا به هغه دا ظلم کوي. نو انتقامي سیاست له وده ورکول دا د عقل کار دی. زمونږ د دې نننۍ غونډې یو بنیادي مقصد دا دی چې مونږ د پی ډي ایم مشرانو ته او موجوده حکومت ته دا درخواست کوو چې انتقامي سیاست له وده مه ورکوئ. دا موجوده انتقامي سیاست پرېږدوئ. سیاسي جماعتونه دي کله به ستا حکومت وي، کله به د ده حکومت وي، کله به د بل حکومت وي. قوم ته خلک پرېږدئ چې د قوم خدمت وکړي، که سبا له وله ووټ ورکوي ډېره ښه ده، که نه ورکوي نه به ورکوي. موږ دا نه وایو چې د عمران خان به تمام کارونه چې دی هغه د قرآن او د سنت موافق، خو څه خبرې داسې دي چې موږ د هغې تایید کوو. لکه علماو جلوس راوویستو د کراچۍ نه او اسلام آباد ته راورسېدل او بیا یې درنه وکړه، د چا خلاف پرچه نه ده کټ شوې، څوک تانې ته نه دی تللی او دې خلکو له حکومت باقاعده کمبلې راولېږلې او خوراک یې وله راولېږو. نو سیاسي رویه خو دا ده. د لاهور نه مریم نواز او د هغې ملګرو جلوس راوویستو، دا جلوس اسلام آباد ته راغی، د چا خلاف یوه پرچه نه ده کټ شوې. دا سیاسي رویه ده او هغه دا وویلې چې د دې سیاسي موقف دی دا د قوم ته بیان کړي، که قوم د دې سره ملګرتیا کوي ښه خبره ده. بیا زرداري د سیند نه بلاول چې دی نو دا جلوس راوویستو او اسلام آباد ته راورسېد، خو د چا خلاف پرچه نه ده کټ شوې. د چا خلاف چې دی دا ډنډه نه ده استعمال شوې، تانې او تحصیل د چا خلاف کاروایي نه ده کړې. لهذا محترم ورونو موږ وایو دا رویه دې ډیولپ شي. اوس چې پی ډي ایم له حکومت په لاس باندې ورغی او سړی نیسه او د هغې خلاف پرچې جوړوه او هغه چې دی نو جیلونو ته اچوه، دا رویه چې ده دا انتقامي رویه ده. دا به د ملک سیاست چې دی تاسو راته وایي د ملک سیاست کې به دا به ښه بدلي راشي که دا به تباکونه بدلي راشي. نو د دې وجه نه زمونږ دا سوچ دی او فکر دی چې موږ حکومت ته مشوره ورکړو، د حکومت په دې کې مرسته وکړو، تایید یې وکړو چې انتقامي سیاست له وده مه ورکوئ. ملک چې دی دا د ینې او د اوبو سیلاب مه جوړوئ. دارنګې زما محترم ورونو تاسو وګورئ تېر حکومت یو کار و او هغه دا کار وکړو چې صحت کار یې چې دی نو دا یې خلکو ته جاري کړو. داسې بېوسه او بېکسه خلک د هغوی شناختي کارت کې هم 10 لک روپۍ جمع شو. زما محترم ورونو د دنیا د غریبو او بېوسو خلکو چې دی اپریشن یې هم وکړي، علاجونه یې هم وکړه، نو دا دا د فلاحي ریاست کار خدا دی. یو فلاحي ریاست چې ته تشکیل کوې نو د هغې خدا ده چې د خلکو خدمت وکړي. رابطه جمعیت علما اسلام د پی ډي ایم د موقف هغه مسترد کوي او د پاکستان تحریک انصاف او د هغې د اتحادي ملګرو موقف چې دی دا سپورټ کوي. اولنۍ خبره خو زموږ دا ده چې موږ د سیاست کې د دروغو قایل نه یو او د انتقام قایل نه یو. انتقام چې دی چې د انتقام او لوړ او ټوپک راغلی او ډانګې راغلی نو بیا ووټ ولې کوې؟ په ووټ باندې تبدیلي ولې راولې؟ بیا خو په لوړ او ډانګي باندې راوله. نو د دې وجه نه زما محترم ورونو موږ د دې دواړو خبرو چې دی نو د دې قایله نه یو، نه چې دی نو دا د انتقامي سیاست قایل او نه د دروغو د سیاست قایل دي. دروغ چې دی چېرته هم چاته نجات نه ورکوي. انتظامیه ده
نو دا خزانه ته لاسرسی بلکې اسټابلیشمنت دی نو دا خزانه ته لاسرسی نو خزانه ته چې ته لاسرسی او دا په جایز باندې نه خوري نو دا سیاست به څنګه مونږ کامیاب کی چې خپل ملک چې دی هغه مونږ لوټ کوو تباه کوي بربادوي او مونږ بیا دا سوچ کوو چې مونږ به کامیابی او کامرانی ومومو لهذا محترم ورونو که مونږ لس کسه یو که شل کسه یو که زر کسه یو خو په حق باندې دی ودرېږو